عمران خان عمران خان هاي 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 عمران ترجع نسار عمران ترجع نسار هاي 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 بسم الله الرحمن الرحيم طول مشران كشران او زمام زوري طول فجمع السلام عليكم او ما سره پسٹیج ناس خلق صاحب فرزان صاحب پیر صاحب انعام صاحب او جاوید اقبال صاحب ټول مرګي ټول ستنه مشي آباد سي او خادو سي زه پړمبيزل دل تراغما نظاما دا پړمبيزل راتله بتاسو دا سه غړای چې دی بس زتا سره ستاسو رورم ستاسو کشرم ستاسو دا ضرورم چې دا ضروري به تاسو سره ان شاء الله څوک بونه کی او زه به تاسو سره فارغ ور ان شاء الله دا ضروري قائم او دائم ساتم او زموږ ضروري چې دا هغه د عمران خان ضروري ده زاریا بستان میمانه او شوزند اباجا د دې قربانیا یې ورګړې دې نه شو په نو زاریا د پر خپل کاریان وشي او انام بیا ورځ ما سره ملو شو یو ورځ رست رست کېدم خو ما لګی تیاریانې کولې نو یې دې کې جوړ ډېر لیو شو نو انعام بای د پر سپیشل تیاریانې او ډېر شکریا دا یو څو تیاریانې وای هغه رستي بيخي نه وای خاطر پی ټی آی پی باندې پر یو سټه کولای کې څنګه چل لره تیاریانې وای دا زمو تیاریانې نه دي خپل بندیانو دا د عمران خان د پاره دي دا ستاسو د پاره دي دا مونږ چې دانا ځان په تکلیف کې چولې دي د نو مې نه پس نو زموږ خپل څه مفاد نو نو دا شي سوچ مو چې زبې د الیکشن ته درېګم مونږ د نو مې نه پس دلته راوتی وو دا تحریک باندې شروع شو او ځان په تکلیف کې تکلیف کې چولې راغ رنګ دم کې نه راته ملو شوې جیرو ته پکې لاړو پوښو ورکې او تختی دوه ورکې ته اسلام آباد او کله یو ځای کله بل ځای دا نه تکلیف کې چې موږ ځان چولې یا د عمران خان ځان چولې دا ستاسو لپاره چولې نو دا نه غیرت په عمران خان وکي چې ان شاء الله هغه وای چې یو خټک نو دلته ټول خټکانو او دا ما سره ورکوي ووټ کنه مړه ځان کې غیرت راواله ټول پښتانه یو د یو کس خبره نه ده دا د ټول کوم خبره عمران خان د ټول کوم لپاره ولاړ دی زموږ لپاره ولاړ دی ستاسو لپاره ولاړ دی د ستاسو د مستقبل لپاره ولاړ دی بچو لپاره ولاړ دی او مونږ ان شاء الله په عمران خان باندې داسې غیرت کوو څنګه چې هغه په مونږ وکړو کوي به کنه ان شاء الله ټول وای لاس نو شت کوي ټول او دوه یو لاس زمال پر شت کوي دا زمو د عمران خان یو د خلیفہ یو دغه پر یو د جوړ ته پر راځي دبل لاس نو شت کوي دغه شانتي ماشاءالله ماشاءالله داسې پکې جوړ دغه ولې هغه لوټي موټو ولې کس چلل دی بيخي لاس نو شت کوي خاتول دغه ولی نو یار بیا خو مړه جذبه کې راشه ای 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 پی ٹی ای یو ای اس چغه وای او دا سه شکست دی نو ورکه چې دا یو پلان نکم د پر سټک یا ساتي دا غرور میا ساتي دا سه شکست بولر کې پټ تاریخ ہے انشاء الله خریک سے کم تر واګه نه کتا سوت کوکړو خدا خو جوړ کم تر وي نظام دا غریال دی دا حزن پرېدما دا به زه نه پرېدم دا به تاسو له درکوم ان شاء الله او دې باندې به دغه ټول فیملی چې کوم دا د لیکت خټک دلته ولاړ دی او پر خټک دلته ولاړ دی دوی سرون الله را بغوي د کټاسري موټاسر چې دي او دا سرونه بول په دې ماتوي ښا ماتوي وکړه راغور زوي به دا اډو کې بول په دې ماتوي ښا دا ما دې د پر پرې خو دا ما داسې وشتو پر کول به خو نه پر کوم دا بول تاسو را بغوي او غیرت وکوي پښتو وکوي په عمران خان به کوي او بل خبره دا ده تاسو خبره کوي خازه بس یو مې خبري دا خلیص په استاد د کړی دی استاد ځان دی استاد جان جګر دی زه پکې ملمه ما نو خلیق صاحب له موټو نه ورکوي فاختې نه اپ سپین بیلټ پیپر دی نو چې خلیق صاحب لوټ ورکوي نو ان شاء الله خلاص سو یو خټک نه بل خټک کنه نو ا خټک نه دا خلیق الرحمن خټک او نر خټک نو ان شاء الله دې به تاسو پاس کوي او دې به ان شاء الله دې زموږ وزیر اعلی جوړيږي خو ان شاء الله دا یا سات دې به وزیر اعلی جوړيږي او بل زما ور چې هغه د عمران خان ګټه ده ستاسو ګټه ستاسو دې کوم ګټه ستاسو بچو ګټه ده
نو دغه وټ به مالا د عمران خان په خاطر راکوي، دا به عمران خان له ورکوي، دا عمران خان ورکړ، زه نه یم ولاړه، دا عمران خان وټ دی. او تاسو به مالا د خلیق صاحب نه لږ غوندې زیات راکوئ، ځکه چې دا د عمران خان وټ دی، راکوئ به که نه؟ او بسم الله الرحمن الرحیم وایي شابي تاسو موي لا اله الا الله محمد رسول الله. مونږ به عمران خان نه پرېږدو، ټول وایي که نه؟ ټول خو نه وایي تاسو اړه مینه خپش نه وایي نه به پرېږدو، تر خیره پورې به ورسره ولاړ یو. د الله پاک په ذات مو دې قسم وي، عمران خان سره به کلک ولاړ یو، په یو حالت کې به هم نه پرېږدو، د جیل نه به راباسو، وزیر اعظم به جوړو، او بیا به انشاءالله د خوشحالیانې راولو، د صحت کارې به جوړو، ټول زنده باد. لاسونه اوچت کوي، دا حرف اوچت کوي، زنده باد زنده باد. ستاسو پلار نیکه او ټوله خټکنامه زنده باد.